خیبر پختونخوا صبح د ډیر مودې راهیسې ترهګرې په اور کې سوځي او دغې ترهګرې له امله په سلګونو خلک چې شهیدان شوي دي. بلخوا د دغې ترهګرو په ضد مدام سیکیورټي فورسز پولیس اف سي او آرمی را پاڅېدلې ده او د دغې ترهګرو په ضد جنګېدلې ده. ولې که یو خو هغوی ترهګرۍ ختمولو کې لوی کردار لوبولې دی نو بلخوا هغوی ته شهادت هم نصیب شوی دی. په شلم اکتوبر د خیبر ایجنسی سیمه باړه کې یو اپریشن ترهګرو په ضد وشو د وسلوالو په ضد وشو. په هغې کې درې ځوانان شهید شو. په هغې کې په دغې ځوانانو کې کیپټن عبدالقادر شهید هم شامل دی. نن مونږه په دې پروګرام قامی خیرو پروګرام کې راغلی یو د هغوی کور ته. دلته د هغوی خپلوان موجود دي، د هغوی کوله موجود دي. هغوی سره به د هغوی د ژوند په اړه او د هغوی شهادت ته په کوم نظر ګوري خبرې اترې کوو. دې سره سره به مونږه د کیپټن عبدالقادر شهادت ته سلام پیش کوو. دا وخت کې مونږه د کیپټن عبدالقادر شهید مشرور سره ناست یو. هغې سره به د عبدالقادر په اړه خبرې اترې کوو چې هغوی کیپټن عبدالقادر به حیثیت انسان څنګه موندلی وو. دې سره سره د هغوی د ژوند نورې هلې ځلې وې. جی اولوک در دوی تاسو نوم څه دی؟ محمد کمال. دا راته ووایه چې تاسو څه ګڼئ چې عبدالقادر څنګه انسان وو او تاسو هغه څنګه موندلی وو؟ خو ډېر شریف النفس او ډېر ښه انسان او په معاشره کې بس یو واضح لکه مثال ننورو په هر لحاظ سره، د اخلاقو په لحاظ سره او د دیندارۍ په لحاظ سره او د اخلاقو په لحاظ سره ډېر زبردست انسان. په حیثیت درور تاسو څنګه مومېږه؟ نو بس رولی خو دغه سره یو مثالي رولی وه. انتهایي شریف النفس او ډېر مهربانه او ډېر خبره منونکي تابعدار د خپلو مشرانو ډېر قدردانو او هر قسمه د مینې نه ډکو. در ته وایي چې هغوی شهادت مرتبه خوده ده خو کیپټن رینک ته هم رسېدو په آرمی کې. د هغوی تعلیمي هلې ځلې څنګه وې؟ تعلیم په لحاظ اگر چې لکه یو غریبي کورنۍ سره تعلق ساته او پرایمري سکولونه هغه شوی وو. دلته اول پرایمري سکول دن ګورنمنټ پرایمري سکول، بیا ګورنمنټ نمبر ون سکول مردان هغې نه شوی او بیا د هغې نه پس مردان کالج کې اف ایس سي کړی وه. او دغه خبره داده چې کله میټرک ونه میټرک هم ټاپ کړی وو او لکه خپل شو کې او ښه قابلیت پکې وو او ښه قابل وو او په خپل قابلیت په بنا باندې اف ای سي نه پس ډایرک بیا دغه ارټسټونه ورکړه او بیا دغه کمیشن افسر ولګېده او ډېر په شوق باندې پورته تللی وم. بلکې مونږ ته هم دا دغه راکوه چېر انشاءالله د زما دغه نه پسه چې زه خپل دلته رالم نو لکه دا دغه مخکې هم زما شوق وو دې د دار سما هو لار سم چولی ته نو زما به خپل کوشش هم دی تیرا خپل کشران ټولو دین لغت تعلیم خط تربیت ورک اور ټول ځان سره ان شاء الله پورت تدیم زو راکاغم. در تو وای چې اغي ستون زه هر دکی مسلې هم چې ګلیم راځي چې ته تاسو ګله کړې وتا سو جون کې وي دا صبر کړ تاسو مې وای زه د پښتون دغه کوړم چې را آرمی کې هغه اغه چې تاسو ګله کړې و چې را دغه ډیوټي سخت ده یا چې کوم اپریشن چې کوم حالات تر هغه غره په بغه جنگید سست مطلب ګله چې تکړې و دا سي زیات تکلیف ته محسوس شو. نه جی نه صدا سي کس په ګله نه وکړ بلکې خو په شوق باندې چې کوم د تعالی ک تاریخ هم دغه غوا دي چې اپریشن کې هغه وخت تیر کو د ټول نو مخ کې باغو بیا ور پسې نور مرګري او چرته پس کې روس پاتې شوی نه دی او نه صدا سي ګله کړل بلکې دونه پوره اوس دغه غیده او شهادت نه پس ابټمن ابول درغل مونږ ته وي چې لکه د اپریشن دوران کې زخم شوی وو. لکه ما ته سوال وکړ دا د الله په کارونه چې نه لکه زخمی شو نه چرته خوښ شو نه بیمار شو دغه حالت کې هغه چې نه زخمی شوی وو خو تاسو ته نه زه راکړې په دې وګ باندې لګېدل
خو لکه زیم نوم پوه کړی او بیا ما ته دا وروستو بلا حصار نه یو افسر ټلیفون وکړ چې را قادر صاحب څنګه دی زخم اوس ټیک دی که نه ټیک. نو زه هغه سات خبر شو نه دونه پورې لکه خبره نه پټه ساتلې وه او دی نه محسوسوله نه سیاره نه سترخه بلکې د بادرانو په شان اول به غو او بیا به ځان سره نور اسپ نغ به جنګول. هغوی د امن راستو لپاره خپل ځان قربان کړ د دې منطقې دپاره ځان قربان کړ د دې ولس ته پران قربان کړ دغې قربانۍ ته په کوم نظر ګورئ؟ نو بس دا هغوی خپل ځان پیش کول د یو ملک لپاره دا یو ډېره غټه خبره ده. لکه موږ خو اورېدلې ډېر دي او په تجربه کې موس راله د هغې غدر د هغې تکلیف موږ ته اوس محسوسیږي چې یاره لکه ځان پیش کول د خپل ملک او خپل وطن لپاره دا څنګه دي او دا څومره قیمت لري. هغه هر څه حالات به موږ تېرېږي موږ ولیدل که نه. کیپٹن عبدالقادر شہید شو داغی غم داغی د خپلوانو په زړه هم دی دغه غم د اوخکو په رنگ کې مخې ته راشي. خو د دې مطلب هر کس دانه دی چې هغوی د دی په شهادت باندې خفه دي بلکې دا مونږ وګورو هغه مرتبه چې خدای پاک هغه له ورکړه د شهادت هغه ته نصیب شوه او د خدای هغه څومره نږدې شو د دې هغه خلکو ته احساس دی چې کوم خلکو شهادت اغی ته نصیب شوی دی او سره سره د هغې خپلوانو ته دغې خبرې هم احساس دی. مونږ سره د کیپټن عبدالقادر شهید مونږ سره یو بل مشر ناست دی د هغوی ماما دی هغې سره خبرې ترې کوو چې هغوی د هغې شهادت ته په کوم نظر ګوري. دا تاسو نوم څه دی؟ مختاری. دا راته ووایه چې تاسو د کیپټن عبدالقادر شهید دغه شهادت ته په کوم نظر ګوري او بیا سره سره ماشوموالی تاسو سره تېر شوی دی د هغې ماشوموالی په اړه لږ څه ووایه. یاره جی هر چا سره داسې چې وړو سره به هم ډېر مینه کوله او مشرانو سره به هم هغه عزت ورکو او ما سره چې وړوکول دغه دیر شو زه دغه پاک لبنه چې ډېر زیاد هغه ته سلام کوم د هغه عظمت ته زما سلام دی او زه چې نور څه نشم ویلی ځکه چې ډېر زیاد هغه پسې خفه. تر ته وایه چې د ماما او د خوري تر منځه د مینې رشته وي دغه رشته ته په کوم ډول تاسو بس جی د بچي نه هغه ماته کم نو بل جی ډېره مینه ناکو او ار څنګه منډه جی هغه والا او ار چا سره جی هغه ډېر په خوش اخلاق کې سره او ډېر په خوش دغه سره جی ملاوي دا چته زد به سره کو نه جی نه زد جی چا جی نه کړه کله د بجی راغ ډېر په خوشاله بر جا سره ملاوي دا ډېر په خوش ته به هغه چا سره جی خپل وخت یې رو. دی وخت کې مونږ نورو مشرانو سره ناست یو او هغوی سره د کیپټن عبدالقادر شهید په اړه خبرې ترې کوو چې هغوی څه وایي. جی مشر درته ووایه چې ستاسو نوم څه دی او ستاسو کیپټن عبدالقادر شهید سره څه تعلق؟ زما نوم دی عاجی شوخدل او زه عبدالقادر کیپټن تریمه او زما ورور یم. درته ووایه جی چې بحثیت یو ورور دی مشوم دی او بچی تاسو هغه څنګه موندلې؟ هغه موږ سره ډېره زیاته مینه وه او زموږ هغه سره ډېره مینه وه چې په چوټی کله راغی عمر سر ملاوی دو بیا بطا بیا بطا سر ملاوی دو دارا تو بچه اغی پا آخری دل کل را غلیو او تا سر داغی ملاقات سنگ شه و سنگ کمی قسم خبره تره شه اللہ سر مخ که ردین را غلی مخ که ملاو شه و را سر نباز دا
خبرې کولې چې اوس خو لکه ان شاء الله حالات ډېر ښه شوي دي او دا ګنده کسان به دې د نه موږ ختم کړو نو ملک حالات به ډېر صحیح شي او هېڅ داسې لکه خپه به نو ډېر خوشحاله به او لکه هر مې خوښه هم وړې ده او لکه ښه په شوق به ته په شوق به راته هېڅ داسې خفقان خبرې مې نه کولې چې ګنده دا په ما بوج دی زه خپه یم در تو باید داشته کمی او خبره داد داغی دی ماشوم مالیه چی کمی زبان شویا آرمی تر لاسی کمی او خبره چی اگه استاد بار بار مختصر ازیه دیگیم باز داغ لگا دی سباق وقت که باقی داری جد ما لگا آرمی سر دیر شوق دی انشالله دب آرمی تردم اگوی قربانی ورکرد دی منطقی دا پره دی خلکو دا پره دی اولست امن دا پره دش قربانی تاسو پا کم نظر گوره بس منگ ہم پتہ مان رہے اللہ تعالیٰ شکر گزار ہوں جیسے شکر دے لگا پا شہادت کے لگا شکر پاس لگا خونے تلے بل پتہ دیر خوشا لے جی رشار ننے لگی تلے مخی نو لگی لگا مخ کی تو وہ لگی کوش واپس تختے دیر لگی تلے پتہ گم بیا من خپا پتہ من دے من پکار دے خوشا لے مونږ سره یو بل مشر ناست دی هغوی سره هم خبرې اترې کوو چې هغوی د کیپټن عبدالقادر شهید په اړه څه وایي. دا راته ووایي ستاسو نوم څه دی او ستاسو کیپټن سره تعلق څه دی؟ زما نوم ید الحمدل عبدالقادر زما وراره. تاسو بحیثیت ډېر واره څنګه موندلی هغه؟ ډېر مینه ناک وږي او ډېر محبت څنګه مو سره مینه مونږ سره ډېر مینه محبت اغوی په تعلیم چې کوم تعلیم میدان او پاغي کې سنگ او بیا چې کوم اغوی په دې چار پچل کې اوسېدل الته خلکو سره دا غوی رویه سنگ بس جی او لګه مزول سره مونږ سره او چم غون سره ټول سره ډېر په مینه ملاوي ده او تعلیم کوم ډېر ښه وړاندې او ډېر په مینه به سبق مې بیا سبق کې بیا پوښتنه ډېر په مینه باندې لګه جن شه. تر دې اغوی آرمی تا سنگل لڑل اول لڑل بس اغوی دا شوکو دا محبت و جزو یار پوچ کی برتی کی گی ما کوم خدمت بکوم. کل کل بیتا سو دا خبری کولی چی کلن جدو ترہ گری دا پیخ شروع شیو وی اپریشن شروع شیو وی عملیہ شروع شیو تا سو بی کل کل خبری کولی دا شہادت نو آو کولی بی دا مونگ بولتا اکثر وی جیارا احتیاط کوا دا غکوا بس هغه بداوي چې زما په قسمت یا به یو نور بد خپل ملک اور قوم بکار پر جنگیږي مر څنګه چین بس د هغوی په شهادت تاسو خوشحالي یې؟ بالکل بیجو خوشحالي دا خو ډېر اوچت مرتبه چې الله پاکي چاله ورکي. در دوی چې هغې مطلب شهادت باندې تاسو خوشحالي یې خو نور د یو بچی پیسې تاسو ناغه بل شو دغه ته به کوم نظر ګورئ؟ ډېر جی خفقان خبره بالکل هر وخت هم داغي کل دنیا جی ہر وقت رشپی ہو دروا دی گدا سوچوں کر کو کتن کو تاسو دی مشر خبر تری وہ ہم اور دی چې کیپټن عبدالقادر شهید په شهادت دی خوشاله دي ولې دی بچی په حیثیت د دوی نه جدا شوی دی پاګی باندې دی خپل سر خفغان سرګندونه وکړه. موږ سره نور مشران په دې ورکه ناشته یو سره خبره تری کوم. قامی ہیرو خبرونه مخ پړوند بوزو او کیپټن عبدالقادر شهید تا اغوی شهادت تا سلام وړاندې کوو. مونږ سره مرګری ناستی اغی سر دا اغوی پړ خبره ترې کوچ اغوی سوې روډ دره تو وای چې تاسو نوم څه دی او تاسو کیپټن سره تعلق سو؟ زما نوم دی مقصد دی او زما ورکوالی مرګری سکول مرګری مو او سینس 1994 نه زما سکول یو کلاس فیلو پاتې شوی دی. بهسیت دی مرګری تاسو څنګه مطلب مونږ لیدای غوی؟ جی زو بدا ویم چې هغه چر مات ملګری په نظر نه دی کتلی بلکې نورور په نظر راته کتلی دی او هغه انتهایی سنسیر او انتهایی کیرنګ کسو او هغه خپل شخصیت داسې و چې مطلب هغه ورور ما ګڼو او زه ورور ګڼلم او دوست ډېر کم ګڼلم خو ورور ډېر زیات ګڼلم. کب شپ به سره کله کله لګو
تقریبا هر وخت به زمو دا ملاقات کی تو په هر کله به شکلی تراغه کله به راتلو نو فون به کو وزرا روانه می ګنټه پس درزم نو تقریبا زیات ټایم بچې زمو یو ځای تیرې طالب علم هم دوه مرګری په سکول کې تعلیمی هلې ځلې هغه څنګه وي جی 1994 نمون یو کلاس کیو او هغه مطلب چې انتهایی جینیس او ټیلنټډ کس وو او هر وخت به د مور هغه یو کمپټیشن سټارټ وو نو کله به یو نمبر باندې هغه زما مخکې راتلو یو نمبر باندې به ضرور راتلم نو زمونږ دا کمپټیشن داسې وو چې مطلب یو بل کې هغه جیلی سی یا وغیره نه وه خو ډېر هغه کلوز نیز دومره نږدې وو یو بل سره چې هغه مونږ ایز اے کمپټیشن اغستو هغه زمونږ هغه مقابله چې په مارکس باندې وه او باقی دا هغه اکیډمیک ریکارډ خو بدو داسې وویم چې مطلب ویری سټرانګ ریکارډ هی هیډ هغې ته شهادت نصیب شو تاسو چې دغه اطلاع ملو شو تاسو احساسات څه وو جی یو ورځ مخکې تقریبا ما سره ملاقات هم شو او مطلب تر اوسه پورې زما مطلب هغه یقین راځي خو بہرحال شهادت خو واقعي چې ډېر لویه رتبه ده خو د هغه په تلو باندې مطلب زبزب غدا وویم چې څنګه د مور او پلار یو نعمت بدل نی دغه شان ته هغه یو داسې دوست وو چې مونږ ته مالې ضرور یو درجه راکړی وه نو د هغه نعمت بدل نشته او نه به راشي نو واقعی چې هغه ډېر زیات لوی دغه تر اوسه پورې زمونږ دا مطلب یقین ناراضي چې هغه شهادت شوی دی خو مننه مونږ سره یو بل مشر ناست دی هغوی سره د کیپټن عبدالقادر شهید په اړه خبرې درې کړو چې هغوی سوای روډ در ته وایي چې تاسو نوم څه دی او تاسو کیپټن سره تعلق سو زما نوم محمد جمال دی او زه کیپټن قادر مشر ورور یم در ته وایي چې مطلب په هیڅ ته یو کشر ورور تاسو څنګه مونږ دلته قادر زما داغه زما کشر ورور او داغه چې کوم دی کوم هغه اخلاق او داغه کوم دغه رویه وه او داغه کوم چې کوم دی هغه دغه معاملات هغه انتهایي ایک نمبر وو او داغه چې کوم دی نو مطلب لکه ما داغه انتهایي لکه زه داغه متاثر وم ډېر زیاته او داغه چې کوم دی نو مطلب لکه زما به انتهایي قدر کو ډېر زیات ایون ټول فیملی سره ممبرانو دا ټول به چې کوم دی انتهایي قدر کو او اگر چې هغه یو مطلب لکه کپتان خو هغه بهلته چې کوم دی کور کې د خپل د افسرۍ نشه یا د افسرۍ دغه بالکل دغه بلکې ما به اکثر چې کوم دی نو کله کله به چې کوم دغه شو نو مطلب لکه هم به دا زما مشر ورور دی ما به چې کوم دی زما کشر ورور ګڼه کنه نو داسې قسم دغه نو چې اکثر سړی افسر شي نو یو قسم دغه پکې راشي که نه خو هغې دا قسم دغه پکې نو لکه بحیثیت د ورور تاسو وي چې هغه ډېر ښه انسان وو خو بحیثیت د انسان هغه څنګه وو نو د انسان دې کې شک نشته چې هغه چې کوم دی یو عظیم انسان وو او په هغه کې د انسانیت قدر وو هغه چیرې نو مطلب په خپل څنګه د خپل کور د فیملي کسانو د هغې باندې په دو کم خفه کې دغه شان د کور نه بار چې کوم دی نو که څونه خلک وو که زموږ خپلوان وو که نو خپلوان که زموږ چې کوم دی عام کسان وو او زموږ چې کوم دی هغې سره هم د هغه به ډېر ښکلی رویه وو ډېر خل به یې ساته د هغې د انسانیت د مشر به یې د هغه الله په خپل عزت ورکو او قدر به یې کوو ماشوم سره به یې کوم دی شفقت رویه ساتله او دغه چې کوم دی نو مطلب لکه د انسان ته به انسان په نظر کتل پوښي درته وایي جمال چې هغه واده کړو کو نو کړې او آیا واده کړنو بچي وو یا شته هغه واده کړو هغه په جنوري 2009 کې واده شو او دا هغه یو ماشوم دی د یو کال او دا نوم حسن قادر دی او لکه دا یو ډېر انتهایي په موږ هم دا ازمایش شو لکه وخت راغلی چې هغه شهید شو د هغه لکه وایف پاتې شوه چې هغه دون عمر نه کم عمر دی او ماشوم چې کوم دی یو ډېر لکه وړکې پاتې شو نو د هغه تربیت د هغه چې کوم دی نو د هغه خیال ساتل ته په موږ یو ازمایش دی او موږ الله نه انشاءالله دا سوال کو چې الله دې موږ کامیاب کړي چې موږ د هغه د ماشوم ښکلې تربیت وکړو او هغه هغه مقام ته ورسو کوم چې د هغه د والد صاحب د هغه پلار چې کوم دی یو سوچ او یو خیال وو در دوه چې کیپټن چې کوم دی عبدالقادر هغه د وسلوالو په ضد په جنگ کې شهید شو سګوره د غي شهادت ته نو د کې شک نشته چې اگر چې موږ دغه په جدای باندې ډیر خپایو او ډیر
غم دی او دا د غم چې کم دی د دې جدای ازاله پیس قیمت نشي کېدی خداغه چې مرتبه ته ګورو نو په دې منګلانه ډېر شکر گزار یو شکر الحمدلله الله پاک هغه ته شهادت ورکوم او دنیا نه خاص مې پرتلل دي خو هغه چون کې دا د خپل خواهش وو چې زه د ملک د بقا د ملک د حفاظت او بیا خاص کر داسې کم دی لکه تر خګرو کم چې د ملک زموږ امن تبا کوي او زموږ چیرې نو په ملک کې کم دی هغه بېچینی په پلاوي د هغې خلاف چې کم دی هغه زه وجنګی کم ختم کم او ملک چې کم دی نو مطلب لکه امن راوشي او په ملک چې کم دی حالات سازگار شي نو دغه لپاره دغه چې کوم په دې کمیشن جنګېدو نو دا ډېر عظیم مشن وو او په دې کې دغه چې قرباني دا ایستغ نه دا موږ خپل موږ که پاکستان دی نو موږ یو که پاکستان نشته نو بس موږ هم نه یو کتونکو په دې خبره کې هیڅ شک نشته چې په دې منطقه کې کوم امن دی نو داسې د ځوانانو د قربانۍ له وجې دی موږ سره په دې حجره کې د کیپټن عبدالقادر شهید نور مینهوال ناست دي هغوی سره هم خبرې اترې کوو الله پاک کیپٹن صاحب لے ڈیر زبردست خوبو مالک ہوں اگر چی ایج لحاظ سرا ڈیر کم ہوں خود انسانیت لحاظ سرا دا اخلاق لحاظ سرا اگا دا 70-80 سال انسان دا سی واس دا جماعت دا حجرے دا کور یو زبردست مکمل انسان ہوں چاگا نہ صرف دا بائی برت یو سړی الله پاک جوړ آرمی را پیدا کړو داغه کردار داغه اخلاق داغه کړو وړو داغه ډیسپلین څنګه چې په یو چونه کې هم هغه شان په کور کې هم هغه شان په حجره کې هم هغه شان په جومات کې او داغه یادونه چې موږ له مخامخ کېږي د افسوس نه علاوه یو نیم وخت کې د خندا غوندې راشي دا یو ډرامو وه که دا یو خوب و چې دغه هر یو کردار مو ته مهمه کېږي نو دا نه شوي چې هغه د ایج برابر کردار ادا کوم کتونکو مونږه هغه عظیمه مور سره ناست یو د چا زوی چې د دې ملک د دې قام د دې منطقې د امن لپاره د خپل ځان قرباني ورکړه د ویاړ خبره ده چې مونږه د هغه عظیم زوی عظیمه مور سره ناست یو مورې اول السلام علیکم مورې پښتنه دا کومه چې ستاسو زوی قرباني ورکړه شهادت ته نصیب شو لوی رتبه د خدای په نسبت د انسان په نسبت هم ډېر کوم خلکو ته دا شهادت نصیب کیږي تاسو خدای پاک داسې زوی درکو چې هغه ته شهادت نصیب شو تاسو به او تاسو به اوس چې کوم خلک دی هغه تاسو به بلی د یو شهید د مور په نوم باندې څه ګڼې چې ستاسو دغه زوی په حیثیت د یو زوی څنګه وو دغه دې په خپل شوق سره تللی وو دې په مینه سره تللی وو دا شوق وو زه لاړ شم آرمی ته او دغه کوم د قوم خدمت وکړم هغه کوم په خپل دغه باندې دغه شی وو هغه هم اسکول کې دغه شی داخل شی وو هغه خدای پاک دغه کوم هغه ټاپ کړو خپل محنت لاړو خدای پاک بری ورکو هم اوس قوم خدمت وکړم هغه اوس موږ ته بلغه نه کوم هغه زه ځم لاړو بیا خدای کامیاب کوم او بیا د انتقال نه وي دغه تی بته او یار خو شی مو دغه دغه نه کړی بیا هم دغه شی خو دغه دغه نه کوم شکر الحمدلله نه خو دا خو قوم خدمت کوم دا وخت مې په دعوت لې ما شهادت کړې دي شکر الحمدلله خدای پاک شهید کو شکر دې یو شهید مور یم شکر الحمدلله دا د دوی چې اوس ته ماشوم ولې یادېږي ماشوم ما خو دې ورکو ماشوم نه کړل لګي وو ام پلان پاتې شو ما سره مې نه کو ما سره یو ملاستر وتې مور خدای پاک وکړي ما ته مخه ما دې بچو نه جوړم مې خدای پاک وکړي ما ته مخه میا نه پجاړه شو ما مخ کړه ته یو کله ډیر زیات بیا ځن بیمار وم یو خدای پاک پس پاره لورا کړه کلوې کړه دې وخت خدای راو رسو دې
اختیار خدای مغم کامیاب کو خدای مرتبه ور کړه ما په دا باندې خدای مدي زل را رس تاسو موري لګ درې زمن دي قادر پکې هم یو ژو تاسو د نورو په نسبت قادر سره مین زیات کوله کو لګم کوله درته وای قادر سره مین زیات کوله اته ما کوم کې بچیو تر دې ساده په لري زیات ما تا مين د خوندیر مين قدم به غشت په موري ته تاسو سره بوزم ما به د ما د نسم د مين تاسو به بغیر سال نسم لري زیات مين را سره زما سره زیات مين نه اما دا چې پوسټ جوړ شو لري زیات هغه مو پسی یو له کله خوانه جوړ شو دا دوه چې کله کله راغې نو سفرمایش په کوچ موري مال د پخ کا یا خاص پخلی به راته وي ها دا شی به کوجو موري مال خشی پخو ما بکل لا کنا مو دا تن بیا سپخ کړی نو شی خو کل شی به تر سکون شی به خو انا دې زیات هغه صفه شي دې به خو خو صفه شی به خو خو دې پاک زوري سره به مشان هغه و در دوی موري چې نیازبین زوی دی پس خبرګر سره چې خبغان راغلی خو پښو دنه نه نه چره نو خبښنه نه ته خپه شم خو هم ملک ماته زیات ګرانو دې نه خپه کېدم ماته بیا سوې هم نه خپه کېدم اما په دوا دی ګو کار چې په تن کو هغه سو خبرو کوم نه خپه کېم دي ما دې مسافر دي ا دې په ځای باندې دي اما سړی دې مينو و ما غسړی دې مينو و ا دا کومې نه باندې ورشي نه وخته چې بلار مول مال دا شي پوخه اما له خپل پوخه مور درته اوموي چې واده دې ول سنگو خپل خوخي کړو تاسو له کړو نه زما خوخي هغه کوخه مغي مست تاسو خوخي مال هغه ځای کوکا چې تاسو په پته وې باندې مال په خپل خوخه کړی او بس یما له بار خپل کومه کا چې کله اغوی شهید شو تاسو سوال جواب راغی تاسو څنګه احساس کړیو ما څنګه راته کور کې आवाज یم ما څنګه برداشت نش کړی شم چې کړی بیا دې ټول یو خیال زه زخمی دي ما ته کوم ما چې کوم زه یم زخمی دا غره ولی ما بار ګلار ته منډه کړه لار کې کې ناسم ما بچی کوم هغه دې غره ولی زخمی دي ما دې ما صاحب صلاح تلې پر دوا مې ګلې دا خیر امریه کتونکو تاسو د کیپټن عبدالقادر شهید د خپل خپلوانو د غوډه مورکه او د مینوالو خبرې ترې وره دي کیپټن عبدالقادر شهید د دې منطقې د اولس لپاره د دې منطقې د امن لپاره د خپل ځان قرباني ورکړه تاسو ډیر ګڼ شمیر ځوانان دي چا چې د دې منطقې د امن لپاره د خپل ځانونو قرباني ورکړه دا او تر هغه په ځد جنگي دي لیدي او د هغې د وجنا د دې منطقې اولس چې کوم دی د آرام جونتري د سکون جونتري او په امن خپل جونتري ز د خپل خبرنی ټیم سره تاسو نه جهاد غواړم تلا پامان